سلامونه او نیکی هیله مې ومنئ دوستانو، په یوه نوې ویډیو کې درته ښه راغلاست وایم. دوستانو، یوې خور پوښتنه کړې ده، وایي چې کوم وخت کې خپل خاوند سره کوروالی کوم، په دغه وخت کې خاوند خپله تناسلي اله زما په خوله کې راکوي یا زما خاوند زما پرچ په ژبه سټي، او زه اوس څه وکړم؟ آیا د اسلام له نظره دا کار څنګه دی؟ ستاسو معلومات غواړو. ګرانې خورې، د اسلام په مقدس دین کې ډېرې اسانتیاوې د ښځې او خاوند لپاره مقررې شوي دي. خدای جل جلاله امر کړی چې ښځه ستاسو ځمکه ده، چې هر ډول تاسو غواړئ په هغې کې کښت وکړئ، هغه که د لاندې خواوي، د پاس خواوي، د شاله خواوي، تاسو خپل کښت کولی شئ، خو تاسو مه داخلیږئ خپلې ښځې ته مقد یعنی کونې ته. تاسو د مقد لخوا له خپلې ښځې سره کوروالی مه کوئ، ځکه چې دا فعل د قوم لوط و. د هغه حال تاسو ته معلوم دی چې خدای جل جلاله ورباندې کاڼي وورول. تاسو ته چې کوم ځای مشخص شوی دی د هغه لارې تاسو کوروالی وکړئ او خپل کښت آباد کړئ. اوس که یو خاوند یا یو ښځه د یو بل شرمګاوې مچوي او یا هغه په ژبه سټي او د هغې له لارې خوند اخلي، الله جل جلاله د دوی مشابهت یا ورتوالی د حیواناتو سره کړی دی، ځکه چې دا کار د سپي، خر، غوا او داسې نورو حیواناتو کار دی. انسان په ژبه، قرآن، کلمه، لمونځ، حدیث او داسې نور اذکار کوي. نو اوس تاسو فکر وکړئ چې د چا مرتبه غټه ده او څوک د خدای جل جلاله اشرف المخلوقات دی. کومې پیښې یا تقلید چې اوس په خپلو منځونو کې سره کوئ، دا ټول برکت د لوسو فلمونو دی چې خاوند خپلې ښځې ته د فیسبوک، نیټ، ګوګل، واتساپ او ټویټر، یوټیوب له لارې ډاونلوډوي او دوی دواړه ورڅخه خوند اخلي. آیا تاسو د دې عذاب څخه خبر یاستئ؟ څوک چې لوس فلمونه یعنی د بل ښځو ته ګوري، بېحیایي کوي، د دغو انسانانو لپاره سخت عذاب ټاکل شوی دی. تجربه دا ده که دی د چا د خور سره زنا وکړي، د ده خور یا مور یا لور به دا قرض ادا کوي. څوک چې د هر چا سره هر ډول ګناه وکړي، حتما به دا قرض د دوی کورنۍ یو غړی ادا کوي. د انسان شرمګاه سټل، مچول او ښکلول دا د کفارو کار دی. اوس غواړي چې تاسو په همدې ناروا او ذلیله طریقه سره مخته کړي چې ستاسو زوی، لور، خور، ورندار او لمسیان هم په همدې کار اموخته کړي. تاسو د قرآن او حدیث شریف څخه غافله کړي. د ښځو د تښتېدلو لپاره یې ستاسو په کور کې سیریالونه شروع کړي. ټول ورته ناست دي، خور، مور، کوچني، او ټول ورڅخه دا تقلید زده کوي چې څنګه نجلۍ وتښتوو، څنګه غیر اخلاقي اړیکې جوړې کړو، څنګه مو د ښځې حواس ښکاره کړو، څنګه ښځې سره زنا وکړو. نو الله جل جلاله دې موږ تاسو ټول مسلمانانو ته هدایت وکړي. دوستانو، په دې هیله چې تاسو د دې خبرو څخه پند او ګټه اخیستې وي. ملګرو، که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، د ګونګرو نشان هم ووهئ تر څو زموږ هرې نوې ویډیو راتلو سره تاسو ته خبر درکړل شي او تاسو ترې ګټه پورته کړئ.